جنو د ټول ناول خو تاسو ټول ته د وړو کې اختر ډیر ډیر مبارک شي پار وطن چې روغ جوړ او خوشاله اوسه السلام علیکم امید دې روغ جوړ به ټیک ټاک په او د ژوند په مزو کې به خبای نن په یو نوی بلاک کې تاسو ټول ته هرکلی وایم خبای نن خبر داسې ده کنه چې د چا اختر دی او د چا روژه ده نو زموږ خو اختر دی خو د چا روژه او کنه خو زموږ خو اختر دی خبای نو داسې خبر ده کنه چې له هر سره نن د اختر ورځ ده پتن لگی ٹولر سے گڈ وچھی ہوئی دی چرتا اختر دے چرتا روجہ دا نو زم خو اختر دے اعلان کڑے دے بیگا او دا تاسو مسئلے با ورایمو مسئلے سٹارٹ تھی مطلب مولان لگیا دی لکا اختر دے نو اول خو اختر مانز تا جان تیارو ما ٹیم ډیر جت کم دے ولاگ میں لگ لیٹ سٹارٹ کو خدا او چ زما دا موبائل تا شو نو دا میں بیٹری لو وکنا دا میں چارج کاو نو اختر مانز تا جان تیارو ما اختر مونس کو بیا رازو بیا گپ شپ لگو بمان دے چانا واسطو نو سو روپے بمو اللہ سو سو ماں کوزان لے جامی ہو سو جی اے نو اس پہ جمعات تزو مانزلا دی جمعات تا بزوی دی جمعات تا جنو د ټول ناول خو تاسو ټول ته د وړو کې اختر ډیر ډیر مبارک شي پار وطن چې روغ جوړ او خوشاله اوسه خبای نو د اختر مونږ شو او اوس واپس را روان یو د کزن ورونه ټول را سره دي او واپس را روان یو نو اوس په گپ شپ چې دی هغه اوس کور لګو ہاں بھائی نو خپل اجرے کار چې نو لږ کم شو خلک ډیر زیات راغی خو دې ټیم کې لږ ګڼه نشته مونږ دې لږ ټیم کې بزر ضرور ګرځو مونږ به خلکو لږ اجرو ته لاړ شو نو اوس زما خلکو ځایونو ته او تاسو به هم د ځان سره بیا چرته ځایم زموږ سره بیا ہاں بھائی نو د سو بیٹا کون اجرو کار ختم شو اوس لا نور هم پاتې دي نو لا ګرځو لګیا یو رور میرا سره دی او ګرځو یار نو ہائی نو ڈیرو بیٹا کون مانے گرجی دو وسرالو دیو مرگری اجرے زائتا پا مرگر اشتانا زگا چل تم عالم ہے اللہ غزمو زیتا را گئے غزمو زیتا را گئے دراغی زیتا را جم اس زمو میرے کے لیے ویو گریڈی رکھ کو لکھاری سر مالنگ نا باران تکا نہیں ہونا ہائی نو دا بل یو مرگری اجرے درالو او غلا اشتانا نو ناسو آواز مرتو کر روان دے چی دادا سارا جوڑ پا خیر رکو جو بیا بزو خانو بھائی گرزی دخلاس شو او واپس را لو کورتا نو وس پا نور گپ شپ لگو خبائی نو تقریباً پا یو لسنی بجیو دشیو ما آوائی دی وس پاس دم دو بجی دی ولی چی سڑی دا روجی جگا میاش سرادتی کنا آشان تی سڑی آسڑی اوچا آشان خوب بوگا ما نو دوم رزیاد خوب راگلے وسمی بیگا خوبم نو کڑے نو بدی وجبان دی ای دی وس پاس دم دو بجی دی او ویڈیو میں اس اپلوڈ کلا پرونائی لار سے اگاو گو رائے او بیا گپ شپ لگو خبائی نو پسن آسکی چی دے کنا نو مازیگر شو مازیگر بانگی وی او وزم منزلہ منس کو ما بیا رازم او بیا گپ شپ لگو سوزے انو کی مرگور خوال لانے مطلے ناغی خوال بزم او گپ شپ پلگو شرط بزائی نا زمو سر بھائی خبائی نو مازیگر منزمو کو او وز زودل تے عمر گرے رے هغه سار زمونږ ځای ته راغلی وو خو زه نه ومه نو بیا به خفه شي زو د هغه خوا له نامرګري را سره هم وي
لزو او غب شپ چې هغه بس نور ته لګو خدا خوړ آسان دي زموږ مرګري ته خو لکه مونږ ته خو ګرانه لزکه زموږ سر خو 70 دي او دا سر خو هونډا دي نه په خوړو نه سکیږي مېرمن را ل موټر سایکل نه واغستا او دی زګ ډیر کی پیاده راو خاطی دا دا مرګ ډیر نه ځکتی دی پوری ځنه والی دا موټر سایکل مو ردی زه پوری پیاده راو پیاده راو خاطو هوای نو څنګه چې مرګری خو نه را ل مکنه د عمره باران او سیلرا لو چې لکه بیا ما ویډیو ونه کړه بجلی تلے وجہ سنگا رالما موسطن رالم لیٹ رالم کنا مرگری سر لگی سار سن بیا لیٹ رالما نو چرالم نو بجلی تلے وا او موسم ډیر زیات ګډ وټشي وو بیا ما ویزه به ویډیو کوم خو ویډیو مې نه کړ بیا موسطن مانځل لاړم نو موسطن مانځل نه چم رالم نو بجلی انا راغلی نو چې سنگا رالم نو ملاسوم نو چې سم لاستم نو وسای دې را پاسې دې مو دا تقریبا نو یوانی مې بچار اوسو او روزم نه دا سار بر وخت پاسې دل واړی نو دا چل لیارا ہاں وقتی یو کس کمنٹس کرے ہوئے چھے تو پنی ویڈیو کی نوینا آو بھائی زب پنی ویڈیو کی زگا نو مکانا چھے سنگا تاوستا پتر تاوستا ما بلاک کے خولی مو چھے زمونگا لگو نوی نو زبیل کل نو موزگارو او وقتی باران را گے شوئے ما اوستا نو دا ٹیم شو او ما غنم ری بلیو دا ایخن پراتی دی کول بلی ہم دا شوی نو دا کڑاو چی لے کنا نو دا ماتا پا دو بارا را گئی دا نمر بار گسم لے بار سی لے دا پلس پلس خیجی خراب درز دی خدای پاک کی خیر ہوگی وہ موسم دوم رضیات گرم شوی ہو چی لگن تاسو کچھ روجا و نمو کچھ کوجا و اختر و نمو تاسو بخبل باندی پیل کری گنا چی سوم رضیات گرمی ہو زمان خود دیر رضیات گرمی گیدا زکر جو وقتی دل تر اخبر اجرا کے دن نملا سوما گنا او خپکی راتم چالو پیارا بانی مخوالا و دوم رضیات گرمی ہو نو موسم بم انشاءاللہ سبا تا ٹک شوی او زمونگا ننانای ورس سیوار اختر و ناغماستا استاو خوا او بھائی بلا خبر میں دا کولا کنا چی سکسان پک اکثر کمنٹ شو کی ہوئی جستا اس ایڈیٹنگ کو نو خکولے نہیں کنا نو ایڈیٹنگ پتے ہو چی خکولے نہ راجی کنا چی سار نوالا ماہم پوری سڑے ویڈیو ہوگی بیا ماستان نا وقتا مطلب دس او گیارو بجو خوش آٹیم کی سڑے ایڈیٹنگ تکی نہیں نو سڑے ویڈیو جب خوب ہم کو مسار بوختیم پاسے دلگواڑی نو پتے ہو جوانی ایڈیٹنگ مانے دمر محنت سڑے نشی کولے نو داغی بخن اگوانم جب کوشش کوما چی ایڈیٹنگ خکولی نا خکولے وکما او کوکول ایرانه نو داغه بخنه واړم نو ماته لا کار ډیر زیات ته زمونږ نه بلاګ شو کنه هغه دومره امید دی چې دا بلاګ بس تاسو خوښ شوی کوتر خوښ شوی نو لایک کمنټس او سبسکرایب ضرور وکای او ما درکې اجازه ته د سبانی بلاګ پوری دلو الله پامان.